د کمر بند او د ټوپک او د مرمه خبرې نکو نورې بدل وخت مون بس د غالي ونه خبرې نکو نورې نکو نورې نکو نورې ود سنگرونو کمینونو داستان لاړ پارینا شو د بربادیو او جنگونو داستان لاړ پارینا شو د خپل برباد برباد وطن د تباهۍ خبرې نکوم